نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابی دی حضرت انس فرمائی کہ نبی علیہ السلام تب کلبم پریشانی رالا یو کار بدا سے اوچی پاغی بغم جن شو نو سمدستی فوری بپا سے دو منز بے شوروک منز دا سے عبادت تے چی اللہ پی خوشا لے گی او پٹول عبادتونو نا پٹول عبادتونو کی رنبے فرض عبادت منز دے دا اللہ دا طرف نا چکل نبی علیہ السلام تا منز فرض شوینون و امب پیغمبر علیہ السلام منز کو او چکل نبی علیہ السلام بر آسمانون تا معراج تلال او دا اللہ سر ملاقاتو شو نو رب العالمین نبی علیہ السلام تا چکم تحفہ ورکلن واغ منز دے دو دوستان چی سوک یو بل سر ملاقاتو کی یو بل لتحفہ وڑی نو نبی علیہ السلام لا اللہ چکم تحفہ ورکلا ادا منزدہ دا دی وجنا حدیث پاک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی چی منز معراج دا مومن دے دا مسلمان معراج دے مسلمان اللہ سرا دا منز پا برکت رازداری کئی پٹے پٹے خبرے کئی سرگوشی کئی نو دا دا معراج تحفہ دا منزو او چی اللہ بندہ لتحفہ ورکی او بیا خپل محبوب پیغمبر لتحفہ ورکی او برا پور تولا پا عظیم زیک تحفہ ورکی نو اب دیر اعلا و مزیدار تحفہ منز دیر اہم سیز دیرونو طریقے تے او گورے چی سڑے اللہ تاو دریگی او دا دوالا لاسونا پا نام باندے کی دی او لاسونا یو بل سرو تڑی دا سخکاری بندہ لکا سڑے چی زان تات کڑے واچے سوک چا تات کڑے واچے یو زان تے ادھرے او غاب سرت و تولاری نو دین یو خوا گوری نبل خوا که یو خوا بل خوا گوری پی غصر و باسی پی اخوا دی خوا مگورا ما تا گورا دا غرنگی دا منز حالتم دے سڑے زان تا دا خپل و لاسو ات کڑے پا خپل واچے دلکی دا سوچ کئی چا اللہ زتانیم تڑ دے زان میں پا خپل در تاو تڑ او نیغ با اللہ طرف تا متوجہ یہ نوچی دا سڑی دا تصوری چی اللہ تا میں مخامخ زان ادرو دا خپلو لاسونو زولنے اتکڑے میں زان توا چولے او لاس میں تر غگونو پوری اچت کچی گوارے اللہ دا ارسن میں توبہ دا ارسن میں زاریم یو تا تا ولالیم پدی با اللہ سمر خوشہ لے گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یواز دانا ہر دا غم کار کی بے منس کاؤ کس پو میں با تن درونی و چرتم نو فوراً با نبی علیہ السلام پا منزود رید کنور با تن درونی و نو فوراً با نبی علیہ السلام پا منزود رید یو صحابی فرمائی و امام مدینہ منورہ کی اخکار کاؤ وی دیکی چی میں او قتل دا نور دا رنگ بدل شو چی پورتا میں نور تاو قتل نور تندر نیولیو وی اغا غشیو لندمیو غرزول وی ماوی چی زورزم چی پیغمبر علیہ السلام با دی وقت سکی معلومی گی دا چی غیب دی وقت یو خاص عمل کئی چی بس عملی وی پا مند مند جماعت تر عالم چی میو قتل نبی علیہ السلام پا منزا ولارو او دا صحابہ لو یا ڈل و سر پا جمع ولارو دیر اگد منزیو کو دمرا اگد منزیو کا لکا چی پر یو رکات کی صورت بقرہ وی او بیا دمرا اگدر و کوکل لکا سمرا چی قیام کلیو پا ولال سمرا وقتیر کلیو او بیا در رکون چی ادری در دمرا اگد قومی اکل لکا چی سمرا اگدی رکو کلی دغرنگی اگدی سجدی او بیا دویم رکات درن بی رکات امرا اگد سلور رکات نبی کریم صلی اللہ علیہ دو رکات نبی علیہ السلام مبارک اکلن اگد رکاتونا او چکل السلام اگردو نوے فرمائل وی ما تا اغسی دون چی مخ کی نو معلوم اللہ پدا خوب پدا منزک اخول منزک رات اللہ اخول وی جنت اللہ دا جوبات دا دیوال کی رات مخام اخو خو
او جهنم میں امداس مخامخ اولی دا چی دا جمعات دے دیوال کرا تا مخامخ کاری دا وی تاسو ما تاو نکتل چی ور یو قدم ور مخ کشم و بیا روستو شم وی علکی مدارا دل چی دا جنت دا دی انگورو نا یو غنچک رو شکو ما خوی بیا می پریخو دا وی کمی تی غنچک را شکو لیوی تر سو چی دا زمکا و اسمانو نا عبادو تاسو با تی خوراکا و اخلاسی دا بنا اوی چی تاسو او قتل چی دروستو شم دوزخ را تا اللہ خو دوزخ می اولی دا وی خزی می پکڑی رزیاتی اولی دلی نبی علیہ السلام نا صحابت تپوس کی دا اللہ رسولہ خزی پا جہنم وڈی رزیاتی دی وی زکا چی دی خیرے دی رزیاتی کئی او بل دا خاون نا شکری دی رزیاتا کئی او دا حقیقت تی خزو که دا خیرو مادر رزیاتا دا خز خیرے ڈیرے زیادہ کئی او پا معمولی خبر کل بچو تا خیرے کئی کل خاون تا خیرے کئی کل دا کور سامان تا خیرے کئی او دا ڈیر خراب عدد تے دا خیرہ قبلی گی خو انسان تا پتہ نہ لگی یو نیک یو خزا وا او معشوم بچی تے خیرہ اکلا معشوم بچی ہے او داوہ تا غصہ شوا وی خدای دے ملکا اس گورا پروردگار دا چی خیرہ اکلا دے خزے اللہ کا خیرہ قبول اکلا خوزان سرے او ساتلہ او درے گا تو ما در باندے احسانو کا بچے میں در کا بچے سونا پا تکلیف خلق خزے گوالی دا کمی خزے چی اولاد نکی گی و بیا نارینا اولاد نکی گی اسونا غریب پریشان ہے دا دا انسان دا لنا یو اللہ خبری خو باہر کیفا حدیث ورا اللام چا سر زیادے نکی حدیث پاک کی راضی کچالا میں زامن ورنکلل اولون میں ولا ورکلل او دا دا دی لور پا صحیح طریقہ پر ورش و پالن اکلا دا دی لونو پا برکت با دی پلار لہو مور لز جنت ورکم نو ٹک تا چی پا دنیا کے دیو خیر نخو محروم شو زوی نشتا لیکن دا غی لونو دا تربیت او دا پالنو پا برکت اللہ جنت ورکی داملو یہ خبر دا نو زوی سونا پا مشقتونو پا محنتونو خلق والی داکترانو پسی غریبانان گرزی ولی چی دا ما وارس پاتی شی او دا قرنگی پا تاویزونو یو پا دمونو پا مشرانو نیکانو دعاگانو پس سری نو دا دا اللہ لوی نعمتی چی اللہ چالور کی او چی بیا اللہ نعمت در کی و تاو تخیرے کے دا انسان ناشکر ری نو دے خز خیرو کلاغ اخپل بچی تا غزوی تا وی خدای دے ملکا اللہ لجو شراغ دا غصے چی خوا ما در لزوی در کا بچی می در کا دیرو لمی ندی ور کلے او تا پا مفتو کی معشوم بچی تا خیرہ کلے قبول می کلے دل دا خیرہ خو صبر کوا زوی لوی کی دا لوی کی دا لوی کی دا بالغ شو او چی کل یو دا سی اندازی تا او رسی دا چی اس می ودار او نتی جوڑا شوا بچی خو معشومی میوادار نی او چی دی ظلمی و بالغ شی میوادار شی بیا دا پلارم خدمت کئی دا مورم خدمت کئی پلار و مورلم دوڑے پیدا کئی زان لو بچولم پیدا کئی چی کل دا بوٹی میوادار شو دا بچی لوی شو فورا پی اللہ تعالی مرگرا وستو یا غشت اقا مور سر تا ناستا دا زانم و یو سینم و یو سرم و یو چقی و چی اللہ نو معشوم والی که بلی غشتیو کنا نو لوی دی کنوران دی واغشت او یا اللہ دا دی را سر سوکل بیا زمون خلق دا خلین غلط اس پکی خبر مباسی اللہ و تا خوب کیو خول چی دا اغا خیرہ و چی تا دی معشوم تا کڑی و معشوم و تاوی خدای دی ملکا امی اغا وقت سر قبول اکلا خو ماوی ادرے گا چی دا معشوم می ودار بوٹی شنو بیا بیدر نواجنم دی وقت کی نا چی کلا می ودار شی چی دا زل پیدر تا استوزو ما نو خضو کی دا خطرناک سپت تے خیرے کئی بچو تا خیرے کئی مال تا خیرے کئی خاون تا خیرے کئی پلار تا خیرے کئی امور تا دا خطرناک سپت تے اللہ دی زمون زنانا دا سے خاص سپت نو ساتی دا دیر خراب سپت تے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی کم انسان خیرے کئی پاگے لعنت ویلے دے چی کم انسان بل مسلمان تا خیرے کئی پاگے لعنت ویلے دے نو خیرہ خطرناک شیرے دا با بالکل نکے نوی دا خز اور کی ولی زیادی دی وی او خدوی خیرے کئی او دویم ناشکری کئی یکفرنا وی دا چا ناشکری کئی دا اللہ نا یکفرنا العشیر دا خاون ناشکری کئی دا خزی نو نبی علیہ السلام مبارک دننا سور لستا وکالا مخ کی خبر کئی دا آغا خزو خبر کئی کدا مونگ دا دی زمانی دا لی دی وی چیسا بلا باوا دا سبلا گانی دی آقا ذا سور لسو سو کالو مخکنه خبره کئی لو احسنت الى احداه الندهره کتول زمانه دی خزی سر خیگره که
جامع والا روڑے پیزار والا روڑے ڈوڑے والا روڑے کور داغی دا خواہش مطابق جوڑے لوخی والا روڑے چی کم خوازی پا مخکڑی دی دی خواہ ڈاکٹر لازم دا چیزو اگر خواہ لازم دا چیزو اگر پلوانو کر خادی واده دی دا چیزو سریه دا یو جوڑا دا خود خزولی دا دو در نور را لراؤڑا لکه چې یو جوړه واغوندي یو ځله نو په هغې خو بیا ګزاره نه کېږي. میمون خو یو جوړه شل کاله واغوندو دا مړو سوچ نه چې دا خلکو لیدلي او ښځه به واده له لس جوړې جوړئ. دا ولې وي دا چې یو خلک وویني نو بیا به بل اچومه. دا بیل مصیبت دی. بهر کیف زما رونو خبره مې دې پورې کوله چې هر څه وله راوړئ. نبی علیه السلام فرمایي لو احسنت الی احداهن الدهر ټوله زمانه ورسره ښېګڼه وکړه ثم رأت منك شيئا دمر د دین گوت د بند دمر غلطی چې در نه اوشي او اغه ته وګوري سوي ما رأت منك خيرا قط يا سړي په جون کې مې نه چته خیر نه دی مونږ. دا نبی عليه السلام فرمایي سړي جون کې مې در نه چته خیر نه دی مونږ اگر څه په دریاب لوشي یا خذ جون کې خیر دا چې بیگا ډکا شو دا ډوړې رقم دی دا جامع چې دی چوری دا چا راوړي دی او دا چې کوم کور مې درته جوړ کړی دا د چا دی دا د چا پلار د کوره دی راوړی دی او چې دا کومې عیش او عشرت او خوشحاله ژوند تیری دا د چا د برکته دی. نو ګورې رونو زیات ساتی زنانه عاجز مخلوق دی ظلم به م نه کوې زنانه سره. زنانه نبی علیه السلام فرمایي ستا په لاس کې قیدیانې دي قیدیانې نو قیدی سره ښه سلوک به کوې ظلم زیاتې به ورسره نه کوې که ظلم زیاتې دی ورسره وکړه بیا د نه الله تپوس کوي خو خزلم نری په کار کې د خاون ناشکری وکړي ناشکری به نه کوي. نو نبی علیه السلام مبارک فرمایي دا دو صفتونه دي په ښځو کې یو خیرې ډېرې کوي بله ناشکری کوي. په دې وجه مې په جهنم کې ډېرې ولیدلې. یو مې په جهنم کې نبی علیه السلام فرمایي وی یو سړی مې پکې ولید غل و غل دا په مکه مکرمه کې یو سړی و اجانو نه مې غلا کوله او هغه به څنګه غلا کوله. د غلا مختلفې طریقې دي. کونټه به په اوګه وکونټه کونټه او خلک دې له ساتي چې لاس کې نیولی چې تکیا پې وي هغه به په اوګه کړې وه او د امریک به یې وله شاته کړې نو په د امریک به پردي څادر ته ورغلم ته نو څادر به یې پکې راخ کړ. نو که هغه سړی به پې پی شو یا لکه زما څادر دې راخ کړ ښه زه پې نه یم پې شوی نو دا به دې امسا کې به انښتي نو زه پې نه یم پې شوی. نو که چرته داسې به وه نو خو ځان به یې ناغره ده که چې ښځه خو پېنیم پېښې وي دا به د امسا کې نښتي او که څوک به پېپې نه شو نو څادر به یې ځان سره یوړو او به یې تختو. دا د غلا طریقې دي. رسول الله مبارک فرمایي سزا څونه ده وی په جهنم کې مې دا سړی په دا اور کې ولید چې کولمې یې ځان پسې راخ کې یو ښځه مې پکې ولیده کومه ښځه پیشو یې ساتلې وه هغه پیشو یې نه پرېښوده چې ځان له څه خوراک پیدا کړي او نه دې ښځې والا خوراک ورکو وی هغه ښځه مې په جهنم کې ولیده چې هغه پیشو پې نښتې وه او چکونه یې پې لګول. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک دا مونځ وکړه کوم وخت کې چې نور تندر نیولې اوږد مونځ اوس نور خو خامخا تندر نیسي داسې نه ده چې نور تندر ونیسي. دا د الله نظام دی. د یو نظام لاندې تندر نیسي لیکن د انسان پړه هیبت پوره شي کنه الله دا نور دې تور کو زما دا له تور نه کې الله خدا قیامت دا نور دې تور کو ټیک ده چې قیامت ناراضي خو قیامت کې به هم دا توریږي دونه طاقت لري چې دا نور نه رڼا لرکول شي. نو خدای دې جهنم دا رڼا یو شان ختمول شي فورا به الله ته نبی اسلام رجوع کوله که سپومه به تندر ونیو د شپې ماسخوتن فورا په منځ به ودرېده مونږ چې دا داسې کړي پروا نه شته که سپومه تندر نیسي نیسي دي کنه اخباراتو کې به راشی اطلاع نن بس پومه تندر نیسی او نن به نور تندر نیسی دا دی خپل اسبابی من وایو الکا نور به تندر نیسی اس پومه ایس پروا نشتا دی که من چطه دا مولانا تپوسو نکا او نه دا من علماء بانده دی من اللہ رحمو کی دا بیان من چطه نکا چه دی که سامل انسان لپکار دیو کنه دی پکار نور چه تندر نیسی دو رکا تا منز بکی پا جمع او که دا مولا سرا کنی زان زان لوکا سپومه چې تندرونه و کوټې ته ننوځه او دوه رکعته لمونځ وکړه. دا د پیغمبر علیه السلام مبارک سنت او طریقه ده. باد چې به راغی باد حضور پاک مبارک به کله دننته او کله به بارته کله دننه او کله بار او چې تکلیف به زیات شو نو فورا به په منځ ودرېده. حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها ورته فرمایي د الله رسوله
چې دا بعد وینم وینی بعد راشي نو تاوینم چې ډېر په تکلیف کې پروت دی. اے عائشې وی عادیانو باندې بعد راغی او دا څه دي وی اے عائشې وی چې بعد وینم نو تا باندې بیا هیبت راشي د الله رسوله او کله دننه او کله بعد. اے عائشې وی عادیانو باندې بعد راغی نو بعد سره وریځ راله هغې وی هذا عارض ممطرنا دا وریځ راله او په مونږ باران وشي وی ناګانه چې هغه وریځ راله د هغې نه اور راکوش او ټول عادیان یې وسوزوله هسې ناګه شینی نو چې بعد به ولګېدم به پیغمبر علیه السلام جومات کې ودرېد مونځ به کوو یا کور کې به ودرېد مونځ به کوو. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عادت مونځ کې ډېر لوی خیر دی. الله په مانځه ډېر زیات خوشحالېږي. مونځ ته چې بنده ودرېږي الله پرې خوشحالېږي. چې ګناه د نه وشوه ګناه صلات توبه ورته وایي دوه رکعته نفل وکړه او الله ته لاسونه پورته کا توبه وباسله اول یا الله زه توبه وباسم د دې ګناه نه خدای مو بخښي او بیا لاسونه الله ته پورته کا او دعا د الله نه وغواړه صلات توبه ورته وایي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانه کې یو صحابي دی نبی علیه السلام مبارک ته راغی او خپله واقع ورته بیانه وی صاحب کور ته رالم ښځې راته وی چې ډوډۍ نشته ښځې ته مې وی ښځې له خوراک څه شته وی هغې راته وی چې تا څه راوړي دي که څه دې راوړي چې دله ما پخ کړي دي حسب نشته تا څه راوړي وی لاړم جومات ته دوه رکعته نفل مې وکړل الله زه موږېیم او زما ښځه موږېده او زما بچي موږېدي الله زما بندوبست وکړي. چې کور ته بیا راغې ښځې ته وایي ښځې څه شته وی تا څه راوړي دي د کور نه بهر ووتې او رالې څه شته بیا جومات ته لاړم دوه رکعته مونځ بیا شروع کړ بیا راغې ښځې څه شته ښځه مې ورته غوسه شوه چې څه دي خو اوس ووتې که نه د کور نه بهر نو چا څه راوړل بیا دوه رکعته مونځ وکړ چې یو درې ځلې دا عمل وکړه او بیا کور ته راغې ښځې نه تپوس وکړو ښځې څه شته وی سړی نه یو ناشنا کار شروع شوی دی څه چل دی وی ته راشه وګوره هغه میچن تاوېږي اوړه ترې راغورځېږي په خپله تاوېږي لکه بجلی والا مشین نه دقسې تاوېږي او ته ورشه تنور ته وګوره ډوډۍ پکې په خپله بل دې بلېږي ډوډۍ پکې پورې کېږي مو رانړېږي مو ټول لوښي مې د اوړو ډک شو او کور کې چې مې د ډوډو کم ځای نه او ټول د ډوډو نه ډک شو دې سړی الوې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو دې چې څنګه راغی وته لږ تات ولاړ دی اوس انسان خو خامخا پړه کې هغه سوچ راځي که نه چله کې سوچ راځي چې وې کتل چې ودرېږه دا میچن ګورم چې دا دانې پکې د کوم ځای نه را روانې دي نو هغه پلي اوچت کړه چې پلي اوچت کړه میچن ودرېده هلته تنور کې ډوډۍ هم ودرېدې راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الوې دا الله رسول دا چل مې وکړه وی دا خدای بنده ستا د دوه رکعتو مونځ دقه برکتو چې ته ولیده الله در باندې خفه شو په دوه رکعتو در نه راضي شو ډوډۍ او اوړۍ درته شروع کړل وی زما د پاک ذات قسمې چې زما ساچه چا په اختیار کې ده که دې میچنې دې پله دې ګوتې نه وی وړلې تر قیامته پورې دقه میچن به تاوې د اوړه به یې راغورځول او دې تنور به یې ډوډۍ راغورځول تا ولې دې دا خو الله در انتظام وکړ نو ته بیا اسبابو ته ګورې د مونځ ډېر لوی برکت دی او ډېر لوی خیر دی پکې د نبی علیه السلام مبارک زمانه ده او د مکې نه بار کافر و په بدر کې د هغې د مکې ده غټ غټ کافران مردار شو نو هغې کوشش کوو چې مونږ به د خپل انتقام څنګه والو د مسلمانانو نه نو دشمن د دشمن د پاره کوشش کوي د ګیرولو پس طریقه ناغی چې ته د بل قوم سړی ولېږل چې تاسو لاړ شئ او پیغمبر علیه السلام نه یو څو کسان وغواړئ چې مونږ مسلمانېږو مونږ له یو څو مسلمانان راکړه چې دین راته وښیي په دې بانه به ته یو څو کساد راوړي مړه به یې کړي د مکې نه بار داسې بدماشان غوندې خلک وو ډاکومار خلک وو ډاکومار دا کې به یې چولې هغې لاړل او پیغمبر علیه السلام ته کېناسته د الله رسوله مونږ د پلان کې قوم یو زمونږ قوم او ګیر چاپېره قومونه ټول مسلمانېږي او مونږ یې را لېږلي یو تاسو نه یو څو کسان قاریان غواړو چې مونږ له راکړې چې مونږ ته مونځ وښیي مونږ ته دین وښیي مونږ ته قرآن وښیي
او یو کس یې ورته په ګوته که صاحب دا عاصم نه دی د ده آواز ډېر خشته دی یو پکې دی راکه جي د ده متعلق هغې فیصله کړې وه که عاصم مونږ ګیر کړ د ده د لاس نه یو دوه کافر مردار شوي وو نو وایي که دا عاصم مونږ ګیر کړ د ده د سر په کوپړی کې به مونږ شراب څکو دې ډېر خشته قرآن وی دی پکې خامخا راکړه نبی علیه السلام مبارک لس صحابه وله ورکړل دی غریبانه را روان دي خو هغې سره هم خپلې غشې او لیندې او دا قصې پیسې ورسره وې چې د مکې مکرمې د علاقې ته را نږدې شو هغې ورته نور خلک درولي دوه سوه کسان غشو ویشتو والا د صحابه چې وکتل چې دا خو دوه سوه کسان مونږ ته ولاړ دي ټولو سره غشي دي وسله ده ورسره او تورې دي ورسره دا څو شو نو هغې یو غونډی وه هغې ته مخه وکړه هغې د ګیر چاپېره ته وشو وې ګوره مونږ سره هم دوکه وکړه مونږ هم په دوکه را وستو وایي نه نه مونږ خو ستاسو استقبال ته ولاړ یو کافر ورته وایي وایي ښه څوک چېره چې استقبال ته ولاړ یو نو هغې سره تورې وي غشي وي ورسره نیزې وي ورسره او ګیر چاپېره ته محاصره کړي تاسو خو زمونږ نه ګیر چاپېره ته وشوې لکه چې مونږ را نیسې خیر هغه کافر ورته هم اقه لګیا دي چې نه نه مونږ ستاسو استقبال له راغلي یو تاسو ته ضرر نه رسوو مونږ مسلمانېږو او را کوسېره دې غونډی نه تاسو له مونږ امن درکوو غږ هم درته نه کوو او درې کسان چې وو نو هغې هم حقه غونډی باندې ولاړ پاتې شو اوه کسان راکوس شو خو چې هغه کوم اوه کسان راکوس شو نه درې کسان راکوس شو خطا شو هغه اوه وو چې مونږ خو نه کوزېږو او دا درې کسان چې کوم دي نو دا درې کسان یې راکوس شو ورته او دې هغه اوو سره جنګ وکړه هغه اوه واړه قرآن یې شهیدان کړل چې دا کوم درې کسان راغلل ګوره وي دا اووم دله مړه کړل تاسو هم وجنو راکوشې را راکوس شو یې راکوس شو او ونیول نو دوی تارونه راواخېسته د لیندې هغه پړي او په هغې وله شاته لاسونه تړل نو هغه درېو کې هغه یو کس وی عبدالله بن طارق نومې هغه وی ښه تاسو چې مونږ دله امن درکو امن دې ته وایي چې تاسو زمونږ لاسونه تړئ زه خو در سره نه ځم وه ټکو راښکبې هغه غریب یم هلته شي هلته کسان شهیدان شو دوه کس یې جمدي بوتلل یو حضرت خبیب رضی الله عنه دی او یو حضرت زید ابن دسینه رضی الله عنه او په مکه مکرمه کې یې د مکې په کافرانو باندې خرڅ کړل دا دلته د ماشومان لوی چغې جوړې کړې نن خو دې مونږ د مانځه نه وویستو خو تقریر نه وویستو باید څوک دې دلته کې څه مسله جوړه کړې پته نشته چې څه مسله ده بهر کیفو خبره داسې ده چې هغه دوه کسان یې بوتلل او په مکه مکرمه کې یې په کافرانو باندې خرڅ کړل چې دی له دې نه د خپل پلار هغه انتقام او بدلتې والی هغه عاصم رضی الله عنه چې کوم مشر و هم پکې غریب شهید شو نو چې دی شهید شو د ده متعلق قسم کړی و چې د عاصم به مونږ علاله و د ده نه به سر نه کوپړی وباسو په هغه کوپړی کې به شراب څکو ده ته پته لګېدلې وه نو چې دی کله مړ کېده که نه نو الله ته یې سوال وکړو دی الله یو دوه سوال درته کوم یو خدا ده چې اللهم اخبر عنا نبینا خدای زمونږ پیغمبر زمونږ نه خبر کړه ځکه مونږ په دوکه راوستلي شو ظلم راسره وشو هغه وایي چې دی مونږ لېږلي دي هغې ته به دین او قرآن بخی میاس کې مونږ سره انتهایی ظلم او زیاتی وشو نو اللهم اخبر عنا نبیک خدایا خپل پیغمبر زمونږ نه خبر کړه او دویم سوال د نه الله دا کوم چې الله زما متعلق د مکې د کافرو دا نظرونه او قسمونه کړي چې زما په کوپړی کې به دوی شراب څکي الله دې کې ستا قرآن پروت دی نو خدایا کم سر کې چې ستا قرآن پروت دی زه خو به مړ یم هر څه چې ما سر سره کوي کوي به نو په هغې سر کې چې شراب څکلی کېږي نو پروردګاره دا به ستا د قرآن بېزتي نو الله ما د کافرو د دغه ظلم نه زما دا کفره بچ کړه الله تعالی هغه دواړه سواله قبول کړل نبی علیه السلام مبارک ملګرو سره په جومات کې ناست دی او دې کې په سترګو نه اوښکې روانې شوې په ژړا شو صحابه وی د الله رسوله ولې وایي ما ته اوس جبریل علیه السلام راغی اطلاع راکړه چې زما هغه لسو ملګرو سره دوکه وشوه او اوه کسان اته کسان پکې شهیدان شو او دوه کسان پکې گرفتار شو اوس ماته اطلاع میلو شو
هغه دعا م الله قبول کړه، نبی علیه السلام الله خبر کړه. او دویمه دعا م الله قبول کړه چې کله دوی کوشش کو چې د دې یو نه پکې سر پرې کړي، نو الله تعالی دا مچۍ راوستې، دا غټې مچۍ د شاتو، او په دې مړو د پاسه هغه بنګېدې تاوېدې، دوی اړو نږدې کېدې ورته نه شو. هغه کافرو یو بل سره مشوره وکړه چې داسې کار دی چې اوس دا کار نه کېږي، او د شپې به راشو، ځکه مچۍ د شپې نه وي، او د شپې به دې سرونه پرې کړي، یو بس به سرونه به ول خرڅ. الله بادشاه ته ګوره، د ماښام نه وریځ راوسته او باران یې شروع کړ. دومره باران ټوله شپه وشو چې د هغه لاشونو تر ننه پورې پته ونه لګېده چې هغه کوم طرف ته الله غیب کړل. دوی د شپې راغلل، ګردي سار راغلل، هېڅ پته ونه لګېدله. پروردګار یې دواړه دعاګانې د هغه صحابي قبولې کړې. دا دوه کسان چې بوتل په مکه مکرمه کې خرڅ کړل، حضرت زید بن دسنه رضی الله عنه دی اوستو او اولی او شهید کیه په غشو باندې. نو ابو سفیان رضی الله عنه هغه وخت کافرو د کافرو سردارو، او ورته ودرید وی ای زید، ځکه یو ارمان وکه نو پرېدو دی، وی څه ارمان وکم؟ وی دا ارمان وکه چې افسوس چې ستا په ځای اوس دلته کې محمد صلی الله علیه وسلم هغه تړلی شوی وي. دا ووایه که نه چې افسوس کا زما په ځای تړلی شوی وي، او ما خپلې ښځې سره او بچو سره خوشحاله ژوند تېره، او څخه به وه بس دا ارمان وکه دا ټکې ووایه نو پرېدو دی. حضرت زید ابن دسنه ورته غوسه شو، ای ابو سفیانه، خولې نه دې غولو ویستل، غلطه خبره دې وکړه، ته خو لا دا خبره کې زما دې په ذات ته رب قسمی چې د نبی علیه السلام خپې مبارکې ته ازغې او غنه رسېدل نشم برداشت کولی، او ځان وجلو ته تیار یم، ته دې مړ شم خو چې د هغې خپې ته ازغې نه نهوځي لاړ نه شي. یاره خو د نبی علیه السلام نوم یې واخېسته، وی ډېره جیبه ملګري دي، نو ډېر لوی محبت او مینه ورسره لري، غریب شیخ. دا چې کوم اخیری صحابي دی، حضرت خبیب بن معدی رضی الله عنه، دی بوت. او دا د حارس په کور کې تړلی شوی و. د حارس لور رستو مسلمانه شوې ده، هغه وایي قسم دی که داسې قیدي مې چېرته لیدي، وی ناشنا قیدي و، وی د زنځیر باندې دی مونږ تړلی و کور کې. وی یو ځل چې مې ورته وکتل، نو یې په لاس کې د انګورو غونچک دی، او د هغې نه لګیا دی خوراک کوي. وی یو خو دی قیدي دی، نو قیدي له خو څوک مې ورنه راوړي، زموږ خو دښمن و. او دویم دغه زمانه کې په مکه مکرمه کې انګور کم ځای و، داسې سیزن او داسې زمانه وه چې مکه مکرمه کې انګور میوه د سر ناړو ونه، او بل دی دشمن قیدی دی، نو چا وله میوه راوړه؟ وی دا یو رزق و چې پروردګار دی خو بیب لراوستو، وی ما به لیده چې غیبي رزق به وله راتاو ده به لګیا و به یې خوړه. او یو ځل د مانه چې کله دی مونږ بوته چې شهید کو یې، نو وی چاړه یې وغوښته چې ځان له پیدا سنت ده زیاتي ویښته میښته واخلم، مونږ له چاړه ورکړه. چې چاړه مو له ورکړه، وی ما د کور کار کو، زما یو ماشوم بچی دی، رو رو توخیږي توخیږي، او دله ځان یې ور رسولی دی. وی ده را واخېسته په دا خپل پتونه کېنه، او چاړه ورسره بربنډه ده. وی چې ما وکتل، بس په هیبت را باندې راغی چې یا الله دا څه وشو، زما بچی خو زمونږ هغه دښمن له غېږ له ورسېده، او چاړه م ورسره د نیانو چاړه ده په دا لاس کې نیولې ده، دا به څه کېږي؟ اس کا دی خبیب رضی اللہ عنہ تقدر ابن خورد اما کیوں دار چاہ رحم راضی، لیکن حضرت خبیب رضی اللہ عنہ ورتسوی اخذتا وی متولی پریشان شوی، تا دا خیال دی چې چاله مې لاس کې ده او ماشوم بچی مې غېږ کې دی، دې ماشوم ته به ضرر ورسوم، هېڅ چرې به داسې نه کېږي. مونږ ته خپل پیغمبر علیه السلام دا تعلیم را کړی دی چې په ماشومانو به رحم کوې، راشه دا خپل بچی دی وانه په ماشومانو به رحم کوې. وی چې کله دې بار وایستو، نو قاعده به دا وه چې داسې به دښمن وژنو په سولی به یې کو، یو لوی لرګی به یې خښ کړی و، داسې اوږد لکه سړی چې یو لرګی خښ کړي، او په دې سر باندې به داسې پلن یو لرګی تکوالی و. نو دا انسان به اوچت کړه، لاسونه به یې ول په هغه لرګي خواره کړل، په دې به یې ول میخونه وال،
په دې سینه به ولا میخو په هغه بل لرګي به وېسته او د خپې به ولا یو ځای کړي په دې دواړو خو به ولا میخو به دې پورې را پورې وېسته په دې لاسونو خپو به میخونه والو لرګي ته به دې پورې پورې وېستل دې به دقه سې ویزاندو خلکو په غشم غزارونه کول په کانم قریب نه به پیسه وته دا سخت مرګ وو نو دې چې کله برخې جو کنه او دا په سولې کوې نو دې هغې ورته وایي خو بیا به پله دې سارمان شته و که نشته وې او وایا وی دا مهرمان دی چې د یو دو رکاتو منځ ټیم راکړي دو رکاته منځ خو هغې ورته وایي یاره د ارمان دله پوره کو وکړه نو دو رکاته منځ یې پې وکړه ویې کړه خو زر زر یې وکړه نو چې د منځ نه فارغ شو وی ډېر خوند یې منځ راکړ قسم دې ډېر خوند یې راکړ وی اړه مې غوښتل چې دا منځ لږ ډېر اوږد کړم ځکه منځ خو الله سره پټې پټې خبرې دي رازداري ده اړه مې غوښتل چې ډېر یې اوږد کړم خو بیا مې لله دا رالل که دا منځ اوږد وم نو دا خلک و چې د مرګ نه یېرېږي نو د دې مانځه په بانه ځان له لږ وخت زیاتی نو په دې وجه مې دا منځ مختصر وکړ او بیا یو دوه شعره وویل ولست ابالي حین اقتل مسلما علی ای شق کان لله مسرعی وذلك في ذات الاله وان يشاء يبارك على اوصال شلو ممزعي اس پروا می نشته چې د الله په لار کې مرم د الله د رضا لپاره چې مرم اس پروا می نشته وی په کوم اړخ کې پری وتم پروا می نشته خو چې د الله د پاره او که د الله د پاره زه مړ شم نو که زما دا وجود ټوټې ټوټې شي او اندامونه مې واړه واړه شي دا مې د الله نه یقین دامونو کی برکت او خیر واچي بد بیا پیدوی شورو پلا نو شهید کا غریب او چې کله شهید کیږي نو یو ټکی دیم وای یاره د رسول الله مبارک سره خدای صحابه ډیر زیات محبت وکن یو ټکی وای وی الله څوک شته نه نو چې زما سلام زما نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورس یو کس پکار دی اوس نو چې زما سلام ورس زایره او به ومنو الله کدی ورته ورسو وی دغه وخت نبی علیہ السلام مبارک بیا جمعات کې ناسې په مصلی وی وعلیک السلام یا خبیب خبیبا وعلیک السلام او سترګونه اوښکې وبیدلې صحابه خو پې پوه شو چې خبیب خو قیدي شوی دی څه چل شو وی صاب ولې وی خبیب رضی الله عنه شهید شو او د هغه سلام اوس جبریل علیه السلام ماته راورسو یو څو صحابه ورسره کړل وی تاسو داسې وکړئ چې د هغه وجود به انختې وي تنعیم چې دا کوم دی مسجد عایشه دی دغه ځای کې په سولې کړو وی لاړ شئ وجود یې راوړئ صحابه د مدینه منورې نه پاسونو پس غلط غلط ورپسې لاړل خو هغوی ورته څوکۍ کېنولې وه څوکۍ کېنولې وه چې دې رانه څوک کوز نه کړي هغوی راغلل نبی علیه السلام ورته څه کلمات خوړي وه هغه یې چوف کړل او ګیر چاپېره ته کافر ولاړ دي او دوی اړو ونه لید او سړی یې ترا کوز کړ صحابي کوز کړ ځان سره یې په اس باندې کېن شپه وه په مخه کړه مدینې شریفې ته چې په مخه یې کړه چې سهار وختي شو چې کافر وکتل لکه سړی نشته اجور چاره نو تخته اوسه منډه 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 دا صحابه راونی ول پلاره کې رئیسا ور ور رسیدل هغه چې سوچ وکړ چې دا په مونږ پسې دا کافر را رسی امون نم وجنی او اس باندې چې وسره مړی پروت نو اس خو دروند منډه نشي والی نو دی لار کې وتاو ورلو چې دی به ورده وسه شهید دی اوسه ځان خو بچ کړ اوس مونږ را نیتی ناغي خو ځان بچ کړل او تخته د مدینه منورې ته صحابه کرام خو چې دی سنگ په ځمکه وګرځاو ځمکه اوښلې دلو دی پکې نه نوځ بلیع الارض ورتوی اچرال تل وی قتل نو دا پلوونه د جامو داته سکم کپر بم بلو پوره وا هغه د غزم کنه باد کاری دا باقی زمکه کی دفن وخو خبر مې دې پوره کوله چې ګوره صحابه کرام وته زمون خلق چې کم وخت کې مری کنه نو د مرګ وخت بچی یاد او مال یاد او د بچو وصیتونه کوو د مال وصیتونه کوا حضرت خبیب رضی الله عنه وی د دو رکعت مستمر درک سعید ابن جبیر رضی اللہ عنہ حجاج ابن یوسف وجہ لو یو دقی سیدہ مختصر حجاج ورطوی پزر دی سارمان شتا وی او وی سدے وی دا دو رکاتو منز محلت راک وی اوکا دو رکاتو منز اوکا او مختصر اوکا حجاج ابن یوسف ورطوی سعید منز دیر مختصر اوکا وی اولا میں غختل کی دیخ پل خدای سر دیر اگد منز اوکا او دیر زیاد پٹے پٹے خبر وسر اوکم سرگوشی وسر اوکم خو بیا با خلق کوئی چی گنی دا مرگ نیریگی زن لجن دوب دی صحابه و باندی او خود پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه کل بدا سی او حالت را غی فورا منزه تا بودره دل منز بے کاؤ منز که دیر لوی خیر او دیر لوی برکت سی بعد باو منز بے کاؤ
نور به تندرونی و په منځ به ودرېد، سپوږمۍ به تندرونی و منځ به یې کوه. د خوشحالۍ کار به یې ولید، د خوشحالۍ کار دوه رکعته منځ به یې وکړه، خوشحاله به شو. صلات شکرانه د شکرې منځ دا به یې کوه. او که ګناه به ترې وشوه، یو صحابي راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته کېناسته، د الله رسوله وی ډېره سخته ګناه رانه شوې ده، د الله حکم راباندې جاري کا. هغې ته مخ دې بل طرف ته واړو، دی راغی دی خو ورته کېناسته، د الله رسوله سخته ګناه رانه شوې ده، الله حکم جاري کا. نبی علیه السلام مبارک اس غږم ونه کړ. هغه صحابي ورسره ناستې جومات کې منځونه وکړل، نو چې ماسخوتن منځ وشو، نبی علیه السلام تپوس وکړ وی هغه پلانکې صحابي څه شو رای ولی. صحابه وی چې ګنې سزا به ورکوي چې راغی، وی تا څه وی؟ وی صاحب ما نه ډېره سخته ګناه شوې ده، انتهایي سخته، او د الله چې څه حکم یې په مې جاري کړه، خو چې خیرت ته روغ لاړ شم. وی مونږ سره دا منځونه ونه کړل څه؟ وی ام یې کړل. وی اقیم الصلاة طرفی النهار وزلفا من الليل ان الحسنات یذهبن السیئات. الله قرآن شریف کې فرمایي چې سهار او ماښام الله ته مونځ کوه، او د شپې په تیاره کې هم الله ته مونځ کوه، په دې مونځ به د الله ګناه معاف کړي. تا خو مونږ سره مونځ وکړه که نه؟ وی او زه وی الله راته ګناه بخلې ده. یو صحابي تپوس کوي بل صحابي، د الله رسوله دا د دې سړي خصوصیت دی که د هر چا لپاره دا مسله ده؟ وی د هر چا لپاره دا فیصله ده. مونځ باندې الله خوشحالېږي، مونځ الله ته ودرېږه، څه مشکل درته دی الله ته په مانځه ودرېږه، پروردګار هغه مشکل به درته ختم کړي. ګوره حضور پاک مبارک طریقه ده، کړه طواف چې به وکړه دوه رکعته مونځ، ګوره طواف پسې دوه رکعته مونځ. سفر نه به لاړ نبی علیه السلام او کور ته به ورسېد، لومبی به جومات ته دوه رکعته مونځ به کوه، او دس چې کې تحیت الوضو ورپسې دوه رکعته مونځ. جومات ته چې راننوتې تحیت المسجد دوه رکعته مونځ، چې مکروه وخت نی. حضرت بلال رضی الله عنه نه نبی علیه السلام تپوس نه کوي، بلاله زه چې جنت ته کله تللی یم نو د خپل ځان نه مخکې مې ستا د پیزار کشار اورېدلی دی، څه عمل کوې؟ هغه عمل لا ته وخایه. نبی علیه السلام مبارک ورته فرمایي وی د الله رسوله زه چې کلم او دس وکم دوه رکعته مونځ ورپسې خامخا کوم. وی ام په دې سیس پروردګار ته جنت ته رسول، او په دې سیس ما ستا د پیزار کشار بره په جنتونو کې واورېده. نبی علیه السلام مبارک ورته فرمایي چې او دس وکې او مکروه ټیم نی او جمع هم تیاره نی، دوه رکعته نفل وکړه. جومات ته رالی مکروه ټیم نی او جمع هم تیاره نی، دوه رکعته نفل وکړه. د استخاري مونځ بعضې وخت کې یو انسان ته څه مسله پېښه شي او په هغې کې د هغه ذهن کار نه کړي چې د داسې وکړم او که داسې وکړم، دوه رکعته مونځ نه ماسخوتن د مانځه نه پس نفل وکړه. او یو مخصوصه دعا ده، علماو نه ځان سره ولیکي اوس یې یادولی نه شي، هغه دعا ولوله. الله برته خوب کې یو لار برته الله راوباسي. اللهم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک، دا اوږده دعا ده، دا نورم ورپسې ده. فإنك تقدر ولا أقدر وأنت علام الغيوب، اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري وآجله فاقدره لي ويسره لي، وإن كان هذا الأمر شر لي في ديني وعاقبتي وعاجل أمري أو آجله فاصرفه عني واصرفني عنه ثم ارضني به. يا ذا ذكرى نحاسل ذلك مليان تيادة ذكا غزنهم لستيشي معنی هم لوستې شي، خیر دی په معنا باندې یو عالم درته د هغې معنا ولیکي، نو هغه معنا نه ځان پرې پوهولی شي. دا استخاري مونځ شو، ګناه دې وکړله، د توبې مونځ دوه رکعته توبه وکړه، دې کې ډېر لوی خیر او برکت دی. ښه، دغرنګې نور مونځونه دا نبی علیه السلام فرمایي چې سار مونځ چې وکړه او په هغه خپل ځای کېناست، تر د نور ختو پورې کېناست، خو چې نور اوچت شو له غوندې چې هغه مکروه وخت ختم شي چې تاسو ورته اشراق وایي، او دوه رکعته نفل دې وکړل، نو پروردګار بدله د پوره عمرې ثواب درکړي، په عمره څونه خرچه کېږي. بل حدیث پاک کې راځي وی چې چا دولس رکعته سنت وکړل دروازې، دولس رکعته دوه رکعته سنت د سبا شو او شپږ د ماسپښین څلور مخکې دوه وروستو اته شو کنه، او ورپسې دوه چې دي نو دا دغه دي د ماښام دي نو لس شو کنه، دوه د ماسخوتن دولس شو. چا چې دولس رکعته سنت پر وخت کې وکړل، الله به په جنت کې ولې یو بهترین او عالیشان محل جوړ کړي. نو چې الله دله په جنت کې محل جوړوي، خو داسې به نه چې سړی دی په دوزخ کې پروت وي او محل دی په جنت کې، جنت ته به هم الله بوځي. نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې چا د ماښام نه پس شپږ رکعته مونځ وکړ،
بعض علماء وی چی دا شپک رکات را دو رکات و سنتو نیلاو دی او بعضی وی نا سلور رکات نفلو که دو رکات و سر آغا سنت موکد شو نشپک شو اللہ بول دا دو لسو کالو دا عبادت ثواب ورگی دا دو لسو کالو دا عبادت ثواب بول پر وردگار ورگی سمرلوی خبر شو او یو بل حدیث پاک کی رازی نبی علیہ السلام فرمائی چی چا دو رکات دا ساخت اکلل پروردگار با ده گناهونه معاف کی اگر که گناهونه ده زمکی ده شگ عمره دا مورد پروردگار معاف کی ده و جنده مون علماء لیکی سر دو رکات سنت خو موکد دی منزه نمخ که خو من کو ده مصبخین سلور رکات مخ کم سنت موکد دی روست دوم سنت موکد دی و ده مصبخین ده سنت سلور و نمخ که وقت ده سلور سلور زیادی نفل کوا ده مازیگر ده فرض و نمخ که سلور رکات زیادی نفل کوا او دقه رنگی د ماخام نه پس سلور رکات زیاتی نفل کوا نو شپږ به پوره شي او د ماسخوتن د فرض نه مخکې سلور رکات چې وسته کېږي زیاتی نفل کوا دا رنگی د اشراق چې نور روخي جو لږ اوچت شي دوه رکات نفل کوا او داسې د لسو له یولسو بجو ټیم کې چې زوال ته نور نی رسېدلې دوه رکات نفل که دې وسته کېږي نو کوا او چې ویتر وکې نو نبی علیه السلام به د ویترو نه پس عموما دوه رکات په ناسته کول بناسته به دو رکات کول اور تهجد متعلق بیان خو میدرتا تیر جمعه ان شاء الله کړی دی ممکن نه چې پاغي وتاسو عمل شروع کړی الله دې په مو تاسو لا تا عمل توفیق را نصیب کی نو خبر می ده مونږ کوله چې په مونږ باندې پروردگار ډیر زیات خوشاله حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها مونږ سره به صحابه مینا سونه وا چې ما سوتن مونږ یې وکړ په نفل ودرې نو دومره دو رکات نفل یې وکړل او دومره اوږد تلاوت پکې وکړه چې هغه اخیری د دویم رکات سلام یې ګرځاو د سبا بانګې وې ټوله شپه دوه رکاته نفلو کې تېره کړه نو چې الله ته لاس اوچتی که نه قسم دې سړی حیران شي وی الله وی ډېره لنډه شپه دې پیدا کړې شپه دې ډېره زیاته لنډه ده وی ارمان مې ونه رجېده ډېره لنډه شپه دې پیدا کړې ارمان مې ونه رجېده او مونږ وایو خدایا ډېره لنډه شپه پیدا کړې ده په دا خوب هم ارمانونه نه راځي هغې په عبادت هم ارمانونه نه راځي او موږ وایو په دا خوب هم ارمانونه نه راځي دا زموږ ژوند دی یو نیک سړی و په دې کوفه کې اوسېده چېرته په سفر ته چې په سفر ته نو سورلي ورسره ده روان دی یو سړی ورسره ملګری شو سړی ورته وي کاکا کم پازې وی زبس روانی پلانکی علاقی تزم وی ما بزن سر بونه دی پیسی بدر کم خری بدر کم او اسم یوازی روانی زبری مرگریم شم وی دیر خل اغم ده که سوچو که دی سوداگر چی زرا شا دی بزن سر مرگری کم دلاری مرگری بمی میو کری بم تیوالا چی ده کلی نبارو و تل سمند تلل تلل نو ال تیو زنگل را ری پاگی تلل نو دا مرگری و توی دا کری والا سوداگر تا اغا خو پا عاملار سوداگر روانو دیوتی پدی لار لار شا وی نو ما تا خدا نر معلوم دیوتی ما تا معلوم را دا لندم دا او پدی بانده گیام دیر دا نو ساروی دا اسپ زب دا گیام تی دامن پکشتا اگر پی اعتمادو پی سالی خس سالی دی دا پدی بلار شو که تلل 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 یو زی که پا یو سخت خطرناک زنگل بانده اغلار ختم شوا او چی سنگ ختم شوا دا غ سالی پورن دا اسنه توپ کرده او دی شاکه یو خنجر ور کرده دی کمیس کی لانده اغه اوګدک دو مخی دي چاړه چی غیره وستله د سوداګر ته ویرا کوزیګا سوداګر وته وچه ګوره ما په در باندې ته ما دوکو او دا دې را سره سوکړل ویرا کوزیګا او ته داسې وکا ما سره وجنه نو ما لپاره مې وجنه نو ما ولټاوه چې څومره پیسې را سره ابم درکم دا اسم ستا شو نو ما سره وجنه بس مال بدرکم مال والکن او ته ویل اول بتا وجنم رسو بدنه مال اخلو یتا پریدم خدا ما راز پاش شو سوداگر پوه شو چې په بل طریقه خو مخلاصی نشتا وی خدا سی وکا د یو دو رکاتو مون مقرر لاله دو رکات مون سکو نو وی دې سړی دې غل دې ډاکو داسې پخړت پخړت او خندل وی دا کوپ کوپړې ان کې دازې پځې پرتی دستانه مخې مې دا وجلې دین د قصې دو رکات مون زونه ډیر کړې دي خو دو رکات رو نه اخلاص کړې زته موکا سوداگر غریب اس پر مانزو دے خوچی پسلی دا مر گیر یا غلی موز کم دے وردی اس انگو رکات کے نیت تلے دے یو آیات والا خلی لرا غلی دے گور اللہ ہم سلی سر امداد کئی امی یجیب المستر رزا دعا
کم انسان چې الله ته محتاج شي دا غا دعا بغیر د الله نه بل هیڅوک نه قبلی. دا آیات له مخې له راغلی خو چې دی وی بس ناګانه د اس تثار یې واورید د خپو دس په منځه ولاړ دی او یو شاه سوار په اس باندې راغی او نیزه ورسره ده خو چې څنګه را مخامخ شو دی غل هغه ته ورمخ شو او بس هغه په دا نیزه باندې په دا سینه کې وو دا غل او راوی غورځو اور پې بل شو اوس ودېده سوداګر خوشحاله شو سلام یې وګرځو شاه سوار ته وی د خدای بنده ته څوک یې زه خو دلبې مصیبت اخلاص کړو ته څوک یې وی زه د دې آیت کې دا تا کم ولوستو د دې غلام یم غلام اووم اسمان کې وم چې تا د آیات ولوست الله ته ورسېده الله وی زما یو بنده پلان کې دی کړی څوک به مدد وکړي مې الله زه بیې کوم د حق ځای نه رالم او ستا مدد مې وکړو سړی دشمن مې درته مل کړ ګوره منځ باندې الله دونه غوښتل دی بایزید بستامی رحمت الله علیه په زمانه کې یو ډمه وه نو هغه به خلکو سره بدعملی به یې کول او کافی پیسې به یې اخېستې خلک راغلل بایزید بستامی رحمت الله علیه ته چې یاره دغسې یو ډمه ده ټوله علاقه یې خرابه کړه او خلک راځي او سل روپۍ اخلي درهمه سل درهمه ډېر شی دی بایزید بزرګانو له الله طریقې ښوولي هغه راغې ماسخوتن چې مونځ یې وکړ د دې ډمې د دروازې مخې ته کېناست او دا مالداره ښځم ده او خوبصورته خشتم ده او مضبوطه ښځه ده څوک ورته غږ هم نشي کولی چې دا ګناه ولیکې چې څه وخت تېر شو نو ډمه هغه خپلې نوکرې ته وویل نن غواړو څوک رانلې نوکرې ته وشه بار وکړه چې دا نوکره بار راغله اوس بایزید بستامی رحمت الله علیه دروازه کې ناست په موسله وی صاحب هغه زمونږ د کلي مولي صاحب راغلی په دروازه کې ناست دی نو چې هغه ناست دی د چا کار سره چې دلته راځي خلکو کې بیا هم څه ناڅه حیا وي بایي سړی ګناه کوي خو چې عالم داسې سپینګیرې یا نیک سړی وي نو د حیا د وجې نه ګناه نه کوي خیر اوس خو هغه حیا څوک نه کوي پخوا به خلکو د مشرانو مخکې سګرټ نسته اوس به سګرټ اوس کې لوګي به د پلار په کپره ور پوک کړي اوس هغه شی ختم شو پخوا به د زیارتونو به هم خلکو احترام کوو زیارت مخکې به هم ډول نه وو د علماو د کورونو به هم خلکو احترام کوو د جومات به هم کوو دا شی به چای نه کوو اوس هغه احترام د خلکو دله نه وتري بهر کې فقہ وین دلاله وي دغه مولوی صاحب راغلی دی دغه کې ناست دی او شه مولا صاحب ته چې خپل کار کوو تاسو موږ سره خپل تجارت کوو او خپل کار کوو تاسو کار دی چې وین دلاله باید بستامی رحمت الله علیه ته وي زما نه کوي چې زموږ دروازې نه ځ خپل کور دا خو زموږ خپل کاروبار تاسو خلک ګوري زموږ کاروبار شر شو وي زم دغه لاله راغلی م کنه زه به پیسې ورکم کنه هغه مالک ته وی چې هغه خوم صاحب په دا مسله کې راغلی وی ډېر ښه ده موږ یې څه کوو موږ پیسو سره غرض دی پیسې ته واله فیس ته واله راځي دی بایزید بستامی رحمت الله علیه ورته پیسې ورکړې کور ته ورننه چې ورننه وته هغه ډمه ورته وی چې مولوی صاحب تا وختي ولې غږ نه کوو زموږ خو دغه پیسو کې غرض دی پیسې چې څوک راکړي موږ د هغه یو نو او تاسو وی وی تعالی کوم خپل فیس تر کوي خو نن شپه به تړول ځمې وی بالکل ته چې سوي درسته پیسې در اخلې وی خو تاسو ته پته چې موږ مليان سیبان چې کم کار کوو نو داس کې کوو بغیر داس نو موږ نه روډه نه کړو نو مهرباني وکړو دا ګناه وکړو خدای غي نمخ کې به زما داس کوم ته بم کې وی بس تا نن زسته نن شپه کرا باندې او داس کې او کار سکے دمو داس وکاو او په دمه باندې مو داس وکاو بیا ودا بایزید دی بستامی رحمت الله علیه وی خنی او چل به بلم کو غوري مون خلک چې مولیان چې کم کار کو دا غینه مخ کې دوره کاته مونږ کو دوره کاته به زمو کم اتم دوره کاته مونږ کا ادم ورته یې سړیا ز شپې ستې م کرا باندې مونږ دوره کې او کار سکے او به کو دوره کاته مونږ به مو خبره خبره بخته و شو دوره کاته مانځه باندې دو درولې ده یو درولې ده بایزید بستامی رحمت الله علیه رسو شوی دی په مصلی الله تعالی اسنی ولې دی یا الله دغه می وسو باز ما خدا پلیته نه ولم بوله او ما خود بدملی نه تا ته مخامه خود روله باقی الله ستا کار دی اوس ما دونه وکړل چې د ټولو عمر هغه ډمه او هغه بدمله مې تا ته په منځو دروله اوس خدایه باقی ته پوه شه کې چې کولی شي هم ستا خوښه ده او که نه ټیکې هم ستا خوښه ده زما دغه وسو بیا مې چې مونځ کړی دی او سلام یې ګرځولی دی نیغه راغلی د بایزید بستامی صاحب ته او مخ یې پټ کړی دی پړونې په سر کړی دی په خپو لاسې ښودلې صاحب بس پوه شو معافی غواړم او په جړه سر شو کوم به سبا خو ټوله زندگی په دا بده ملی کې تېره کړې ده نوره مې په نسواتو بچې دی نه پس به نه کوم اوس به څه کېږي اوس په سچه توبه وباسه الله به دې معاف کړي هغې نه پروردګار د هغې ښځې نه د بایزید بستامی رحمت الله علیه په مجلس او د هغه په برکت باندې د زمانې یو ډېره لویه بزرګه جوړه کړه
نره دو رکعت منز برکت پس سچ چې ته الله ته ودری دی کنه او الله اکبر الله ته ډیر لوی او بیا دا ګور تا تبریه وکړه ارسنه دې ځان وېزار کړه او بیا دې په نامه لاس کې خو چې الله ما د خپل ځان اتکړې ځان ته خپل واچولې تا راته نه دی چولې تا ته ولاړې م الله ځان مې بند کړې وخت نه ډوډۍ خورم نو بس کم نه یو خوا بل خوا ګورم نیغ به مخکې تا ته ګورم او بیا الله اکبر نارې کې او سر ښکته کې سر ټیټ کې سر ټیټېدل ګوره ډېر ګران کار دی څوک چاته سر مخ ښکته کوي او بیا سر اوچت کې او بیا ورته په دا خورو کې دا خپل سر کې دی یو ځل کې دی بیا اوچت کې او بیا ورته کې دی او سبحان ربی العظیم و سبحان ربی الاعلی پروردګاره د هر عیب نه پاک الله ته ډېر لوی الله اکبر خدای ته ډېر لوی بیا پاسې بیا کو نو چې دومره ته د الله په حضور کې عاجزي کې او دا خپل سر په دا خورو کې ږدې او دا سر ورته ټیټې او دا خپل لاس اتکړې ځان ته په خپلو لاسونو باندې اچې او غوږونه له دې ګوتې مې وړه توبه دې مو ایستله نو پروردګار به ستا دې ادا ته ګوري کې به نه ګوري خو چې په سکه یو سړی الله ته ودرېږي او الله ته منځ شروع کړي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک به دا طریقه وه کان اذا حزبه امر فزع الى الصلاه چې کله به یو کار پیدا سره راغی چې پاغي به غمجر شو فور منځ ته وځي که سفر نه وته او که سفر نه براته بل منځ دی کو پروردگار دې موږ له صحیح منځ کولو توفیق راکړي سجدته هو چې په لازم شي او سلام وګرځي او خبرې ترې وکړي دا منځ به دوباره کیدا واجب دی په بس کمپیوټر دی او که پټی وي دی فوټوان قتل ګناه ده تصویرونه په موبایل باندې ایستل او تصویرونو ته کتل دا ټوله ګناه ده د سوي دا خو علمي تپوس ته بیا رستو ما نه رستو کړه ودونو کې پیسو والا سیرې نو دا اسې اسراف او تبذیر دی نور څه ممانعات یې نشته دعا وکړي الله په موږ په حال باندې رحم وکړي خدای د مصیبتونو افتونو په امن کې وساتي پروردګاره که څوک مریضان دي ته ولې شفا ورکړي زمونږ د جمع یو ملګری بیمار دی دعا وته وکړي چې پروردګار ولې شفا ورکړي او نور څه ملګري دي هغې د دعا درخواست کړی دی پروردګار دې دعاګانې ولې قبولې کړي زمونږ یو دوست دی هغه اکثر ما ته ټلیفون کوي د مردان دا یو وخت وشوه چې ماشومې په اوبو کې کشتۍ پرې وړېدلې په اوبو کې غیب دی او ټلیفون یې کړی چې ټول کور پریشانه دی دعا وته وکړي چې خدای پاک هغه ماشوم ولې را پیدا کړي الله که څوک مریضان دي ته ولې شفا ورکړي خدای که څوک قرضداران یې قرضونه اخلاص کړي زمونږ د حلال و رزق نصیب کړي د آفتونو بلیاتو مصائبو غمونو هر قسمه د دنیا و د آخر د فتنو مشکلاتو نه مونږ په امن او په خیر باندې محفوظ کړي د بشیر جان دوست مسلم جان چې صاحب دا غزوې نه جوړ دی هغه ته هم دعا کوي چې خدای پاک ولې شفا ورکړي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين درې جمعه تا ګاونډي چې هرې وفات شوی دعا ورته وکړي د جمعې د جمعه شاته کور دی ځوانه کې مرده الله دې مغفرت نصیب کړي او خدای پاک دې وارثانو له صبر ورکړي نور که څوک مردگان وفات الله دې ټولو بخښي الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله اكبر اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد واله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم ايمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا الله وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.
گرانو نوالو زمدہ دکان پتہ یاد کرے سرائیدین اسلامی کیسر این سڑی سنٹر حنیف اللہ این قدرت اللہ دکان نشتراباد براستہ مدینہ مسجد نس سکندر پورا چوک پشاور موبائل نمبر دے 0301-88-91-321 دروبے دیم نمبر 0345-91-47-115 دوست مولا غنی اکبری بیتا بربرینا